السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه محمد وقاص او تاسو ګورئ کیمستري انسین. دا چې مونږه کوم ټاپک نن کو د 11 کلاس د کیمستري نه پای کې زموږ سره یونټ نمبر 7 چې کوم کیمیکل ایکویلیبریم دی او ټاپک زموږ سره پاسل کې اگزامپل 7.2 دی کوم چې په پیج نمبر 218 باندې زموږ په کیمستري په بوک کې په 7 نمبر چپټر کې موجود دی. دا یو اگزامپل له دا په بوک کې الریډي حل شوی دی خو موږ دلته سټپ وایز حل کو او د دې سره ریلیټډ بیا زموږ سره یو اگزام کوېسچن په ایکسرسایز کې دی هغه به هم سالو کوو. اوس دا چې کوم اگزامپل دی دا ریلیټډ دی د چا سره چې کوم ډیرایویشن موږ د کې سی او د کې پی منځ کې د ریلیشنشپ نه ډیرایو کړو دا په هغه فارمولا یا په هغه ایکسپریشن باندې کیږي. د ټول نه مخکې کوېسچن ما دلته لیکلی چې ایکویلیبریم کانسټنټ کې پی ایٹ 523 K1 is 0.82 find Kc at the same temperature for the following reaction. دا یو ریاکشن دوی کړی دی PCl5 چې دی دنه PCl3 Cl2 جوړیږي. دا ته وایي چې کله موږ دله ټمپریچر 523 K1 ساتلی و په هغه وخت کې د لپاره موږ KP کیلکولیټ کړی 0.82 وایي که چېرې ټمپریچر هم دقه وي نو د لپاره به Kc صحیح. نو بس ډیټا اول چې دی وګوره سې درکړي بیا د څه غواړي انشاءالله دا بیا ته اساني. د ټول نه مخکې به دلته ولیکم ګیون موږ له سره کړي دي اول نو په دې مطلب کوېسچن کې ګیون زموږ سره چې څه دي هغه وګوره اول کې پي څه شی دی زموږ سره کې پي ایکویلیبریم کانسټنټ چې دی انټم اف پریشر دی ښه کې پي دا یې موږ له سره کړی دی 0.82 خو تا ته یاد دي چې دا کې پي دی یونټ پورس ATM یې ښه سبا ور سره ATM یونټ چې دی کې بیا ته درسته اساني. دویم یې موږ راکړی 523 K1 نو دا پکې ټمپریچر شو که نه ټمپریچر سره زموږ سره 523 K1 ورپسې زموږ سره څه فاین کول دي نو زموږ سره به دلته زه ولیکم چې فاین کول څه دي یا زموږ نه څه غواړي نو فاین کول پکې دي KC څه دي زموږ سره KC پکې معلومول دي ښه دلته ولیکه KC زموږ سره څه دي دا پکې کیلکولیټ کول یا معلومول دي. نو دا چې کله ته سالو کوې ټول مخکې به دلته ولیکې سلیوشن بیا به ته سوچ وکړې چې موږ یو ایکسپریشن ډیرایو کړو چې پای کې د کې پی او د کې سی په منځ کې تعلق و هغه ایکسپریشن زموږ سره کوم یو چې کې پی از ایکول ټو کې سی او بیا و آر ټي ډیلټا ان دا ایکسپریشن الریډي موږ ډیرایو کړی دی. اوس سوچ وکړه KC معلومول دي KP را کړی دی نو زه هم که دا KC یوازې دلته پاتې شي نو زه به څه وکړم ډیوایډ this expression both side by RT delta n دوانو سایډ ته په ډیلټا په RT ډیلټا n باندې تقسیم کړه ګوره KP ډیوایډ بای دا RT ډیلټا n is equal to بیا سره KC دا شو زموږ سره RT ډیلټا n ډیوایډ بای RT او بل زموږ سره ډیلټا n. اوس ډایرکټ خبره دا RT ډیلټا n به د دې RT ډیلټا n سره کینسل شي یوازې KC پاتې شو که نه دغه KC په خپل ځای ولیکه او دا ایکسپریشن دلته راکوز که څه به شي KP ډیوایډ بای RT ډیلټا n. اوس زموږ سره فارموله جوړه شو. اوس سوچ کوه فارموله کې KC زموږ سره غواړي KP ویلیو یې 0.82 ATM را کړې ده دا R به پکې څه لکه نو تا په ګیسز چپټر کې ویلي چې R زموږ سره آیډیل ګیس کانسټنټ دی او د ده ویلیو چې دا هغه یادولي نو ته به ولیکې چې R زموږ سره آیډیل ګیس کانسټنټ او دا 0.081 ATM یونټ په یاد دی ښه DM کیوب فر مول او فر کیلوین دا سیز به ځان له یاد دی دا پکارېږي. ټي پکې لکه سره ټمپریچر نو ټمپریچر یې 523 K1 را کړی اوس پکې دا ډیلټا n سره نو تا ته دا معلومه وي چې ډیلټا n چې کوم زموږ سره سي دا صحیح چینج ان نمبر اف مول دی که نه چې کوم زموږ سره ډیفرنس ګورئ نمبر اف مولز اف پروډکټ ماینس نمبر اف مولز اف ریاکټنټ کله چې ته د پروډکټ نه د ریاکټنټ نمبر اف مول ماینس کړي نه به تا ته ډیلټا n جوړیږي. اوس تا ته خو دا هم پته ده که نه چې زموږ سره کله یو ایکویشن لیکلی شوی
د زموږ سره چې کوم رائټ سایډ دی دا همیشه پروډکټ دی او چې کوم زموږ سره د لیفټ سایډ دی دا همیشه صحیح ریاکټنټ. اوس دا نمبر اف مول د څه مطلب دی؟ په دې کویفیشنټ کې چې تا ته کوم انسي لیکلي دا د نمبر اف مولز ښایي. اوس دلته څه نه دی لیکلی، دی مطلب دا 1 دی دا 1 دی، نو 1 جمع 1 2، نو دلته به د نمبر اف مول پروډکټ په دې 2 ولیکي. اوس دلته ګوره دلته څه نه لیکلی شوی، مطلب دا 1 دی نو ته به دلته 1 ولیکي. نو چې کله ته د 2 نه 1 ماینس کی د دې نه به 1 جوړ شي که نه، نو تا لکه ډیلټا ان هم معلوم کو. اوس خو پکې څه شته نه، دا هر څه ټول راواله ته پوټینګ وکړه تھرو کیلکولیټر، دا ته حساب کتاب کولی شي. نو ټول مخکې ولیکه کې پی از ایکول ټو ساري دا کې سی دی، ښه خطا شوم، دا کې سی ساري هم سره کې سی. اوس کې پی څه دی؟ 0.82 یونټ ورسره لګوه اے ټي ایم، دا مې ولګو. اوس څه دی؟ آر زموږ سره دا دی 0.081 خو یونټ ورسره خامخا لګوه، اے ټي ایم ډي ایم کیوب پر مول پر کیلوین. او بیا په ضرب کې ورسره څوک دي؟ ټمپریچر. نو ټمپریچر سره 523 کیلوین، دلته ولیکه ضرب 523 کیلوین. او بیا زموږ سره دا پاور په د ډیلټا ان دی کنه، د سی ولیکا ډیلټا ان. نو ډیلټا ان موږ څه معلوم کو 1، نو که 1 لیکي او کنه لیکي خو کما دا سی ولیکو جو ټیک تا. اوس په دې کې نمبر 1 خبر ده چې کوم سیزونه کینسل کیږي کینسل کا. نو ګوره دا اے ټي ایم د دې اے ټي ایم سره کینسل دی، دا پر کیلوین دی کنه، سی لکه پاسل کې 1 ور کې دی، نو دا کې د دې کې سره کینسل کیدی شي. پوهیږئ خبره نه، دا کې د دې کې سره کینسل شو. وسپاتې شو دلته مورولي کا چې کې سی زموږ سره چې کوم دی کې سی از ایکول ټو 0.82 یونټ ورسره وس ختم. دې دوه لاول ضرب ورکړئ 0.082 1 له ضرب ورکړه 523 کیلوین کې، او کیلوین خو ختم دی خو 523 کې تھرو کیلکولیټر دا ته وکړه، دا به شي سره 0.081 ضرب 523 نو دې نه جوړ شو 42.93 42.93 او بیا ورسره څه دی 93 زموږ سره شو 83، بیا زموږ سره څه ولیکه دلته 83 او یونټ ته خیال کوه څه پاتې ډي ایم کیوب پر مول، دا ورسره یونټ دی. اوس د دې نه پس څه کول پکار دي؟ نو دا سیس په د تقسیم کا څه وکړه، دا سیس په د تقسیم کا دې نه به جوړ شي لکه اول دغلته ته ولیکه ښه چې بیا موږ ته اساني داسې هلته ولیکه کې سی چې کله دا د تھرو کیلکولیټر تقسیم کې نو دا شو زموږ سره 0.82 تقسیم 42.938 از ایکول ټو د دې نه زموږ سره جوړ شو 0.0 بیا زموږ سره 1 9 او 0 9 او 7 1 6 9 زیری سی لیکلی شم. نور بیا د دې راونډ په طریقه کار دی خو لیکن پای پسې مونږ نه ځو. او یونټ ورسره ولګه ډي ایم کیوب فرمول، دا ورسره ولګه ډي ایم کیوب فرمول، دا هم سره فرمول. ها اوس دا لږ آسان کدي چلو وکړه چې دا هم سره کوم پوینټ ته دا ته دلته شیپ کدي چې 1 2 نو سب شي ګوره کې سی از ایکول ټو کدا دلته راوړم دا سیده اشاریه دلته شو بیا دلته شو څه شو 1.9 ضرب 10 کی طاقت سا 100 پوینټونه وخت یو دوه نو دلته تم سره لیکل شي 2 لیکل شي. اوس موږ کم طرف ته ځو د کم طرف ته دا غس طرف ته کنه خای طرف ساري نو دلته به ته ماینس لګي ځکه چې موږ چې کله دې طرف ته دی ویلیو وپلسي او چې کله هغه سایډ ته دی ماینس کیږي به یونټ ورسره ولګه وسره ډي ایم کیوب او فر مول. بس دا د کې سی د پارسه شو ویلیو جوړه شو صحیح ده. نو دغه زموږ سره ساده طریقه کارو بیا که پکې هم تاسو سم مسلې نو تاسو په کمنټس کې ویلی شئ.